دغه تربیتی غونډه د یونیسف لخوا جوړه شوې او د تنظیم کوونکو په وینا دا غونډه په خپل ډول کې لومړی ځل ده چې د افغان کډوالو په کیمپونو کې د ماشومانو د حقونو په اړه کار کوي. د منتظمینو په وینا په لومړي پړاو کې به د خیبر پښتونخوا په درې ولسوالیو سوابه، کواټ او پېښور کې د افغان کډوالو په کیمپونو کې کار کوي چې زرګونو ماشومان به ترې ګټه پورته کړي. د سیټ د غیر دولتي موسسې د پروژې مشر خالد اقبال د وینا پر اساس د دې پروژې له لارې به دغه عالمان د افغان کډوالو په کیمپونو کې د ماشومانو او ځوانانو د نشه یي توکو له کارونې، کورني تاوتریخوالي او د ماشومانو له کار څخه د ژغورلو او زده کړو ته د هغوی د جلبولو لپاره خپل رول ولوبوي. د دې د چې کوم مسایلو باندې موږ تاسو ګورئ د مشران ناستې علما ناست، نو د دې لپاره موږ سروې کړې وه باقاعده، او بیا د هغې د تجزیې نه پس شپږ اته مسایل موږ ته مخې ته راغلي. په هغې کې د ټولو نه لولنې مسله چې کومه وه، نو هغه د ماشومانو سکول ته نه تلل دي او ډېر زیات، او بیا په دغه چې کوم بهر دي په دې کې تقریبا شپېته نواره تر اویا فیصده پورې زموږ ماشومانې جنکۍ دي چې هغه سکولونو ته رځي. او په هغې کې هم بیا غټه مسله در نه بله دا ده چې دا سکولونه چې کوم دي، نو دا د سولورم یا د پنځمه پورې دي، د هغې نه بعد بیا ماشومانو تعلیم نشته. په دې روزنیزه غونډه کې موجود یو عالم مسیح الله صافی وایي د کډوالو په کیمپونو کې میش افغان وګړي له بنیادي ستونزو لکه پوهنې، د ودانو او اوبو نشوالي، روغتیا، برېښنا او نورو ګڼ شمېر ستونزو سره مخ دي چې له امله یې والدین د خپلو اولادونو تربیت ته پام نشي ورکولی. دغه عالمان به خپل رول ولوبوي چې والدین د خپلو ماشومانو تعلیم ته ځانګړې پاملرنه وکړي. ولری چې ګوره آگاهي وکړي، پلار پوه کړي، د محلې کس پوه کړي، د جومات کس پوه کړي، په جومات کې به ملا وکړي، او په حقیقت دغه کې به موږ وکړو. دا د ممبر نه کېږي، ممبر نه چې کومه دغه کېږي اصلاح، دا دونه لکه موږ مشران په معاشره کې داسې نشي کېدی. معاشره کې خو به لساته کسان کښېني، او د ممبر نه تقریبا 400-500 کسان یو خطبې ته راځي د جمعې، نو دا لکه هر ټیم کېدی شي، او انشاءالله موږ به کوو. یو بل دینی عالم نجم الدین وای د جماعت د ممبر نه وینا په ټولنه کې ډیر مهم رول لري. دوی لا د مخه د دې موضوعاتو په اړه والدین خبر کړي، خو د دې روزنیزې غونډې وروسته به نور هم فعال شي. هغه موضوعګانې داسې وي چې علما وخت په وخت باندې په بیانات کړي وو، داسې چې یو مسله داسې چې سړی بیانوي خو داسې ډېر متوجه نه وي. نو دلته خو یو پیدا دا وشوه د پروګرام کې چې دغه یو شپږ اته نهه موضوعګانې وي، او دې ته زمونږ د علماو د ملګرو توجه پیدا شوه. مخکې دا بیان شوي دي وخت په وخت باندې، خو پیدا دا وشوه چې لږ توجه ډېره سیوا شوده. په خیبر پښتونخوا کې د څلوېښتو څخه زیات افغان کډوال کیمپونه دي چې پکې زرګونه خلک اوسیږي. د ګډونوالو وینا وه چې په دې وروستیو کې د نورو ستونزو سره سره په ځانګړي ډول د ماشومانو او ځوانانو سره تړلې ستونزې زیاتې شوي، او غواړي چې د ټولنې خلک هم په دغه په هوارۍ کې خپل رول ولوبوي. شاهین افریدی، امریکا غږ، پېښور.